چې کم کور کې درې کارونه شروع شي هغې کور نه برکت اوچت شي. یو الصرفو فضل خرچي چې په کم کور کې شروع شي، بل زنا او بل خیانت. دا درې کارونه چې په کم کور کې شروع شو د دې کور بچو اهل و عیال نه برکت اوچتیږي. برکت ډېر قصیز دی، خدای دې زمونږ د کورونو نه وباسي چې اسراف شروع شي. اسراف نن اسراف شته که نشته؟ نالو کې د چاول ای نه که نه، روټۍ ای نه که نه. بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي د دواړو جهانو سردار رادنده شو، مونږ کره کور کې داسې بوچړی د ډوډۍ پروت و، وایي داسې یې راواغستو، داسې صفا کړو، داسې یې وخوړو. ما ته بیبي عایشې د خوراک قدر کوه، د خوراک قدر کوه. دا واړه پیخپیک دي په دې چاولو په دې بوچړو، دا مه غورځوئ. که د خوراک نه نو راټولې کوه یو سیټ ته یې کېږده، خو په دې خپې مه ږدئ. دا پیمال کوئ مخه، د دې رزق دغه کوئ، اکرام کوئ. اکرام دا د رزق برکت دی. څوک چې دا بوچړي خوري که نه، څوک چې دا بوچړي خوري، ما تاسو ته ویلي مو کتابونو لیکلي وي د ده په اولاد کې به پاگل نه پیدا کېږي، لیونې به د ده په اولاد کې نه پیدا کېږي. او امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي په احیاء العلوم کې، وی د درستخوان بوچړي چې څوک خوري دا د جنت د حورو مهر دی. مهر د جنت د حورو سره چې نکاح کوي نو مهر د درستخوان بوچړي دی. د درستخوان بوچړي خوره. نبی علیه السلام ډاګې نه نوړی راواغستله، صفا یې کړله، وی خوړله. بیبي عایشې رضی الله تعالی عنها ته وایي د خوراک قدر. ویم الزنا چې په کم کور او خاندان کې زنا شروع شوله، د دې سره به سپیرتوب راځي، د دې سره به بې برکتي راځي چې کم خاندان کې شروع شوله. او بل خیانت، چې خیانت شروع شو دې سره به بې برکتي راځي. ته به وایي چې کور کې څنګه خیانت؟ بس دا تپوس کور کې د بیبیانو نه وکړه چې دې خاوندانو سره څومره خیانت. دا خیانت دی که نه دی؟ خاوند په کم حال دا پیسې ګټلې دي، دی وله داسې لوړه والوځي چې خاوند غریب پې خبر ونه کړي. خاوند به پې خوشحاله نه او د مال نه به اخلاص کړی، مال به ورله الوزولی. خیانت مه کوئ بیبیانو د زنان، د خاوندانو سره خیانت مه کوئ. کم کور کې چې خیانت شروع شي هغې نه برکت وچېږي. داسې خلقو داسې عبادات یې کړي، موږ به دا منځونه خلاص کړي. بنی اسرائیلو کې 3 کسان روانو، عبادت گزار روانو، باران پې راغی. نو چې باران پې راغی نو یو غار ته ننوتل، نو دې کې غټ غټ راغی، د هغې غار په خوله کې ولګېد، جو مکمل غار بند. 3 واړه چې کم کور کې 3 کارونه شروع شي هغې کور نه برکت اوچت شي. یو الصرفو فضل خرچي چې په کم کور کې شروع شي، بل زنا او بل خیانت. دا 3 کارونه چې په کم کور کې شروع شو د دې کور بچو اهل و عیال نه برکت اوچتیږي. برکت ډېر قصیز دی، خدای دې زمونږ د کورونو نه وباسي چې اسراف شروع شي. اسراف نن اسراف شته که نشته؟ نالو کې د چاول ای نه که نه، روټۍ ای نه که نه. بیبي عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي د دواړو جهانو سردار رادنده شو، مونږ کره کور کې داسې بوچړی د ډوډۍ پروت و، وایي داسې یې راواغستو، داسې یې صفا کړو، داسې یې وخوړو. ما ته بیبي عایشې د خوراک قدر کوه، د خوراک قدر کوه. دا واړه پیخپیک دي په دې چاولو په دې بوچړو، دا مه غورځوئ. که د خوراک نه نو راټولې کوه یو سیټ ته یې کېږده، خو په دې خپې مه ږدئ. دا پیمال کوئ مخه، د دې رزق دغه کوئ، اکرام کوئ. اکرام دا د رزق برکت دی. څوک چې دا بوچړي خوري که نه، څوک چې دا بوچړي خوري، ما تاسو ته ویلي مو کتابونو لیکلي وي د ده په اولاد کې به پاگل نه پیدا کېږي، لیونې به د ده په اولاد کې نه پیدا کېږي. او امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي په احیاء العلوم کې، وی د درستخوان بوچړي چې څوک خوري دا د جنت د حورو مهر دی. مهر د جنت د حورو سره چې نکاح کوي نو مهر د درستخوان بوچړي دی. د درستخوان بوچړي خوره. نبی علیه السلام ډاګې نه نوړی راواغستله، صفا یې کړله، وی خوړله. بیبي عایشې رضی الله تعالی عنها ته وایي د خوراک قدر. ویم الزنا چې په کم کور او خاندان کې زنا شروع شوله، د دې سره به سپیرتوب راځي،
د دې سره به بې برکتي راځي چې کم خاندان کې شروع شوله او بل خیانت چې خیانت شروع شو دې سره به بې برکتي راځي ته به وایي چې کور کې څنګه خیانت بس دا تپوس کور کې د بیبیانو نه وکنه چې دې خاوندانو سره څومره خیانت دا خیانت دی که نه دی خاوند په کم حال دا پیسې ګټلي دي دی ولې داسې لوړه والوځي چې خاوند غریب پې خبر ونه کړي خاوند به پې خوشحاله نه یو د مال نه به اخلاص کړی مال به ورله الوزولی خیانت مه کوئ بیبیانو د زنان د خاوندانو سره خیانت مه کوئ کم کور کې چې خیانت شروع شي هغې نه برکت وچېږي داسې خلقو داسې عبادات یې کړي موږ به دا منځونه خلاص کړي بني اسرائیلو کې 3 کسان روانو عبادت گزار روانو باران پې راغی نو چې باران پې راغی نو یو غار ته ننوتل نو دې کې غټ غټ راغی د هغې غار په خوله کې ولګېد مکمل غار بند 3